نو دا مونږه سیکوینس اف فنکشنز اخیستي وو چې دا سیکوینس اف فنکشن دي او مونږه وویل چې لیټ سپوز دا فنکشن چې دی که نه دا یوې مونږ وویل چې دا هغه لیمټ فنکشن دی اف اف ایکس کوم ته چې دا اف ان اف ایکس کنورج کېږي. نو که فرض که زما سره دلته د دې ځای نه واخله او د دې ځای پورې او دې ځای نه واخله دې ځای پورې دا د اپسایلان د نیبرهوډي که نه او دا ما سره ټوټل ډومین که نه ایکس ایکس زما سره ټوټل ډومین دی. دې ځای نه مونږ ویلیوز ورکوو. نو دا د یو سیټ دپاره هم مونږ ډیفاین کولی شو. که فرض که دا ایکس بلانګ کوي یو ایکس ته کیپیټل ایکس ته یو سیټ ته یا انټرول ډومین هم اخیستی شو. که ډومین زموږ سره انټرول وي او که یو ایکس سیټ یا نیچرل نمبر سیټ هر څه ډومین به پکاري خامخا که نه. نو هغه زموږ سره فرض که دا ایکس ایکسس دی او مونږ وایو چې دا اف ان اف ایکس کنورج کېږي اف اف ایکس ته یونیفارملی که چېرته for every epsilon greater than 0 and for every epsilon greater than 0 there exists a natural number n belongs to x or x belongs to closed interval such that fn of x minus f of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital n. نو مونږ څه وایو؟ مونږ وایو چې د اف ان اف ایکس چې دی دا به د اپسایلان په دې نیبرهوډ کې لای کېږي. دا به لکه کنورجنس به یې کېږي دی دلته به راځي یا به دلته راځي یا به دلته راځي یا به دلته راځي. نو که مونږ فرض که دا اف اف ایکس واغست او دلته مونږ وایو چې دا اف پلس اپسایلان دی دا اف ماینس اپسایلان دی. نو دا ټوټل د دې ځای پورې چې دی دا د اپسایلان نیبرهوډ دی. نو دا سیکوینس اف فنکشنز چې دي دې نه به څه بهر هم داسې راځي خو چې کم دا کنډیشن سیټسفای کوي لکه کم سیکوینس چې د یو فنکشن ته کنورج کېږي نو د هغه ټرم دپاره دا کنډیشن سیټسفای کېږي چې ان از ګریټر دین ایکولز ټو ان. د دې کنډیشن په وجه باندې دا څه ټرمز چې دي د اف ان اف ایکس دا کنورج کېږي د اف اف ایکس ته. نو که مونږ هغه ګرافیکلی داسې واخلو دا فنکشن مونږ سره اف اف ایکس شو او دا زمونږ سره د اپسایلان دا نیبرهوډ شو په کوم ځای کې چې د دې دا کنورجنس کېږي د دې ځای پورې د دې ځای نه بهر چې کوم فنکشن راځي هغه به د ان دا کوم شرط چې دی هغه نه فولفیل کوي نو دا به ترې بهر راشي او کوم فنکشن چې دی دا کنورج شو مونږ وایو دا یونیفارملی کنورج ټو اف. ٹھیک شو؟ Cauchy criteria for uniform convergence. A sequence of function fn defined on AB closed interval converge uniformly on AB closed interval if and only if for every epsilon greater than 0 and for all x belongs to AB closed interval there exists an integer n such that fn of p x minus fn of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to n and p is greater than 1 greater than or equals to 1. دا موږ سره Cauchy criteria ده. for uniform convergence. A sequence of function converges uniformly on x belongs to AB closed interval. A sequence of function
fn of x converges uniformly to fx, and x belongs to AB closed interval. If and only if for every epsilon greater than 0 there exists a natural number n such that f n plus p of x minus f n of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N, and for x belongs to AB closed interval. Now, Cauchy says a sequence of function converges uniformly to f of x to a function on closed and bounded interval x belongs to AB. If and only if for every epsilon greater than 0 there exists a natural number n such that f n plus p of x minus f n of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N, and for x belongs to AB closed interval where p is greater than or equals to 1. دا p چې دی دا یا 1 دی یا د 1 نه غټ دی. ټیک شو. نو دې ته وایي کاشي کرایټیریا. که زموږ سره چېرته یو فنکشن یونیفارملی کنورجنسي یو سیکوینس اف فنکشن یونیفارملی کنورجنسي یو فنکشن ته په کلوز انټرول باندې نو if and only if for every epsilon there exists a natural number نو موږ سره به دا کنډیشن سیټسفای کیږي او که چېرته دا کنډیشن سیټسفای کیږي نو بیا به دا سیکوینس اف فنکشن چې دی دا به یونیفارملی کنورجنټ وي په دې کلوزډ انټرول باندې. نو دا به موږ پروف کړو. دې کنډیشن ته نیسیسري کنډیشن وایي. دا زموږ سره نیسیسري کنډیشن دی. نو د دې پروف کوو. Let the sequence fn converge uniformly on AB. که موږ سپوز کول چې دا سیکوینس چې دی دا یونیفارملی کنورجنټ دی اف ایکس ته نو دا موږ بای ډیفینیشن څنګه لیکو. لیټ سپوز اول ډایرکټ پارټ کوو که نه. لیټ fn fn of x is uniformly convergent to f. let چې دا fn چې دی دا f ته یونیفارملی کنورجنټ دی. نو موږ داسې لیکلی شو بیا then we can write for every epsilon greater than 0 there exists a natural number n such that fn minus f absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N. نو موږ داسې لیکلی شو که نه چې کله دا سپوز کړه موږ چې اف ان یونیفارملی کنورجنټ دی اف ته نو بای ډیفینیشن د یونیفارملی کنورجنټ موږ داسې لیکلی شو. ټیک شو. اوس که موږ داسې واخلو اف ان پلس پی minus f absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to n and phi is greater than or equals to 1. ځکه چې fn کنورجنټ دی نو fn plus 1 minus f د دې لپاره به هم دا کنډیشن سیټسفای کیږي که نه د fn plus 1 لپاره ځکه چې موږ کنورجنټ واغست که نه نو دا هم کنورجنټ دی که نه. نو که فرض که موږ دې ته ووایو چې دا اپسایلان بای 2 دی او دا هم اپسایلان بای 2 دی داسې ولیکو.
نو اپسایلان خو اربیټریر دی نو موږ داسې هم اخیستی شو څومره وړوکی نمبر وي موږ اخیستی شو دا 1 2 equations جوړ شو نو دې دواړو کې زه میکسیمم ان اخلم هغې ته به زه کیپیټل ان ووایم یا ان ناټ پوت ووایم په دې دواړو کې یو میکسیمم ان اخلو ښه میکسیمم دا خو یو نمبر دی که نه نیچرل نمبر دی نو ان ګریټر دین ایکولز ټو کیپیټل ان دی نو که فرض کا زه ښه غټ نمبر واخلم نو څه اثر نه پرېوځي که نه کله دې نه هم غټ واخلم ٹھیک شو نو ما په دې دواړو کې دا هم ان ګریټر دین ایکولز ټو ان دی دې ته به ان ناټ ووایو زه او دا ان دی د دې کنډیشن دپاره دا ان ناټ شو او د دې دپاره دا ان شو که چېرته دا ان ناټ ګریټر دین ایکولز ټو کیپیټل ان او دا ان ګریټر دین ایکولز ټو کیپیټل ان نو په دې ان ناټ او ان کې میکسیمم نمبر به موږ واخلو ان ناټ او ان کې زموږ سره شو دا کیپیټل ان ناټ شو ټیک شو ښه اوس implies that که زه دا راواخلم fn plus p minus fn دا به څه برابري دا به دې برابري fn plus p minus fn او دې سره زه پلس f ایډ کم او f ورسره سبټریکټ هم کم نو داسې کولی شم دا دې برابر دی ټیک شو مونږ ګوره مونږ داسې چل کړلی که نه چې اف ان مونږ یونیفارملی کنورجنس اخیستی دی او دا به پرو کوو چې اف ان پلس پی ماینس اف ان ابسلوټ از لیس دین اپسایلان هغه کنډیشن به پرو کوو نو ا کنډیشن طرف ته ځو اوس که نه دا څیز به مونږ سپوز کوو چې دا د دې برابر دی که نه نو دا بیا داسې لیکلی شوی چې په دې چې دا انډیویژول ابسلوټ واخلو نو لیس دین به شي لیس دین اډیکولز به شي او دا به داسې واخلو fn plus p minus f absolute or plus f minus fn absolute less than or equals to fn plus p minus f absolute plus دا خو absolute کې ده نو که دا ټرم موږ مخکې ولیکو او دا وروسته نو اثر نه پرې باید ځکه چې پازیټیو به راځي خو اوس دا څیز څه دی دا خو لیس دین اپسایلان بای 2 که نه دا هم اپسایلان بای 2 پلس اپسایلان بای 2 لکه دلته موږ دا داسې راوستی دی نو دا څه راغی strictly less than epsilon دا څیز implies that f n plus p minus f absolute is less than epsilon دا هم پرو کو ټیک شو یونیفارملی کنورجنټ واغس او دا کنډیشن و پرو کو اوس به دا کنډیشن واخلو او دا پرو کو چې دا فنکشن چې دا زموږ سره یونیفارملی کنورجنټ دی